ویلکم اگین لاست ویډیو کې مونږ دا کار کړو چې دلته کې د ډیټابیس نه مونږ د یوزر ډیټا راوړې وه او دلته کې مونږ هغه ډسپلی کړې وه. اوس نیکسټ ټاسک زمونږ دا دی چې کله په دې ایډ یوزر بټن باندې څوک کلیک کړي نو نیو یوزر به دې دغه ته ډیټابیس ته ایډمن ایډ کولی شي. دا کار به صرف ایډمن کولی شي، نور به نشي کولی. صحیح ده. دلته کې به ایډ یوزر باندې کلیک کولو بټن باندې به یو پیج کریټ کړو مونږ نیو یوزر. ټیک شو. دلته کې دا یوزرز فولډر چې کوم دی په دې یوزرز فولډر کې یو دا پریکټس فولډر دی، کوم د پریکټس فایل پروت دی. صحیح شو. دا یوزرز فولډر چې کوم دی دې کې به زه نیو فایل کریټ کوم، هغې له به زه لیکم چې نیو ډاټ پی ایچ پي. ټیک ده. نو په دې کې به نیو یوزر کریټ کېږي او نیو ډاټ پی ایچ پي ته به زه داسې کار وکړم چې د لاګین پیج به زه کلوز کړم. دې کې زما لا کار نشته. دا انډیکس پیج چې دی دا به هم زه فی الحال کلوز کړم او دا یو انډیکس پیج چې دی به زه اوپن کړم. په دې کې چې څه کوډ دی دا به زه نه کاپي کړم او نیو ډاټ پی ایچ پي کې به زه پیسټ کړم، ځکه چې دا هیډر فوټر هر څه سره چې دا به زما ټول یو شان پکار دي، خو صرف به کې زه دا دغه چینج کوم. دا کومه ډیټا چې ده نو دا کنټینر راغی، دا د پیج هغه هیډینګ راغی. صحیح شوه. او اوس په دې کې دننه رو کې چې دا کوم کارډ دی نو د دې کارډ نه به دا ټیبل زه لرې کړم. ټیک ده. دا ټیبل به په دې کې زه خپله ډیټا اوس په دې کې به هغه فارم کریټ کوم په دې کارډ کې دننه. صحیح ده. او دغه شانتې ورسره دا کویري چې دا کویري به هم زه دې ځینې ریموف کړم. اوس که دا پیج زه ریفریش کړم او په دې بل انډیکس پیج چې کوم دی په دې کې دلته کې د ایډ یوزر بټن چې دی دې له به لینک ورکړم. دې له به زه ورکړم چې نیو ډاټ پی ایچ پي. ټیک ده. نو نیو ډاټ پی ایچ پي چې دی انډیکس فایل په دې ځای کې پروت دی، د دې سره خوا دلته نیو ډاټ پی ایچ پي پروت دی. دی به په دې سیم فولډر کې نیو ډاټ پی ایچ پي ګوري نو د دې ځای نه به دی دا کولاولی شي. صحیح شوه. نو کله چې په دې باندې ما کلیک کو نو نیو یوزرز ته چې دی دلته کې دا یوزرز او ایډ بټن په دې کې هم شته. نو زه به دلته کې دا ټایټل چینج کړم. زه به لیکم چې ایډ یوزر ایډ نیو یوزر. ټیک ده. یا ایډ یوزر هم صحیح دی. ټیک ده. دا ما په غلط پیج کې چینج کو، انډیکس پیج ما کولاو کړی دی. ټیک ده. دا به زه واپس یوزرز ته کړم، دا به زه کلوز کړم دغه پیج او په دې پیج کې به دا یوزر چې دی ایډ نیو یوزر به کړم. ټیک ده. او دا بټن چې دا به زه دې نه مخکې راولم، ورسره به دلته کې دا ایډ یوزر بټن چې دا به زه مخکې راولم د دې نه. صحیح شوه. دا په اصل کې که زه دا سایډ بار کلوز کړم ما سره به دا ایریا سیوا شي، دا به صحیح ښکاري. ټیک ده. نو د دې دا بټن څه ده، دا ټول ای ټیک کې کوډ شوی دی. دا به زه دې ځای نه کټ کړم او دا به زه دلته پیسټ کړم. دا له دې نه مخکې راله. اوس دې کې بوټ سټریپ کلاسز ورته اپلای شي، دا اینډ ته لاړو زم چې را دې سره خواته دلته کې شو شي. نو دې لپاره به ډي ایس ایم فلیکس که دا زه دې سمال دغه ته راشم نو چې د دې سره څه کېږي د دې نه بیک بټن چې دا هغه کېږي. صحیح ده. نو زه به داسې کار وکړم چې لاین آیټم سنټر جسټیفای کانټینټ بټوین جسټیفای کانټینټ بټوین دا د فلیکس باندې پراپرټي اپلای کېږي. نو زه به جسټیفای کانټینټ سټارټ پراپرټي چې زه په دې اپلای کړم دا به سټارټ ته راشي. که زه انسپیکټ کړم دلته کې F12 بټن باندې. صحیح ده. نو دلته کې زه د دې دا څه پراپرټیز چې دي زه د دې ځای نه منیج کولی شم. ټیک ده. دا ما سلیکټ کو، دا څه دی دا دی فلیکس، دې ته فلیکس اپلای شو. صحیح ده. په فلیکس مختلف پراپرټیانې په دې کې دلته کې دا ډسپلی فلیکس، ډي فلیکس مطلب دا چې ډسپلی فلیکس. صحیح شوه. دې ته دغه کلاس اپلای شوی دی. اوس چې کله زه دا کلیک کړم په دې باندې دلته کې جسټیفای کانټینټ ما ته د ایمیج نه هم پته لګي چې دا به د جسټیفیکیشن به څنګه کېږي. نو مختلف طریقو سره زه د جسټیفیکیشن کوم او د دې ځای نه اوس ځکه نه کېږي چې په دې الریډي ما دلته کې دا بله پراپرټي ورته اپلای کړه. دلته کې دا جسټیفای کانټینټ چې کوم ځای ته هم زه جسټیفیکیشن کوم. ټیک شو. نو هغه شان جسټیفای کېږي به دا جسټیفای کانټینټ سټارټ اینډ بټوین اراوند سپیس ایونلی، دا مختلف پراپرټي دي. صحیح شوه. جسټیفای کانټینټ سټارټ او په دې کې به زه ګیپ هم ورکړم، ګیپ 2 د دې په منځ کې لږ ګیپ راشي. ټیک ده. که زه ګیپ 3 کړم ګیپ په دې کار نه کوي، پته نه لګي چې ولې. او ګیپ چې د صحیح ګیپ چې دا هغه په رو باندې کار کوي. فلیکس نو زه به داسې کار وکړم چې پیډینګ څه دی دا آیکان دې له به زه پیډینګ ورکړم یا مارجن اینډ 2
نو دې کې به دلته کې پکار ده چې دلته کې راشي یا به زه داسې کار وکړم ډي ډیش انلاین بلاک په ځای به دا زه کوم اس ام ډیش بلاک ټیک شوه چې په دې باندې زه دلته کې پیډینګ اپلای کولی شم مارجن ان ډیش 2 3 آی ډونټ نو چې دا په دې ولې نه اپلای کېږي زه یې ګورم دلته کې مارجن پیډینګ پراپرټي مې وي چې په دا اولډ ورجن مارجن لیفټ په زه دې ته مارجن رایټ په اپلای کړم ډیش 3 زه به وګورم چې په دې مارجن رایټ کار کوي که نه په دې مارجن رایټ کار کوي ما خیال دی چې دې کې کوم بوټ سټریپ ورجن یوز شوی دی به زوړي د هغه وجې نه مې دې ته رایټ مارجن اپلای شو او مارجن رایټ 3 که دا زه 2 کم هم به برابر صحیح ده او د دې په ځای باندې به زه دا بټن کم بیک ټیک شوه بي اے سی کې دا شو بیک او دلته کې اف اے اے ډبل آر ایرو ډیش لیفټ نو لیفټ طرف ته ایرو چې کوم دی هغه به ایډ شي نو بیک بټن شو دا صحیح ده اوس چې کله په دې باندې څوک کلیک کیږي کلیک کوي نو دی به څه ته راځي لیش یو اس ای آر اس یوزرس ته او ډي فلیکس زه به دا کوم ډي فلیکس او ډي نن به زه دې نه لرې کوم ډسپلی نن اصل کې دا په سمال سکرین باندې چې دی زه دې دا بلاک لرې کوم نو چې دی بلاک ته پکې هم ضرورت نشته ټیک ده اوس سمال سکرین باندې نه دا بټن هایټ کېده خو ما ته هغه لرې کړو نو په سمال سکرین به هم دی کې دا بټن چې ده شو کېږي به صحیح ده اوس په دې باندې چې زه بیک راشم نو دې ته راځم او په ایډ یوزر باندې کلیک کم دې ځای ته راځم صحیح شوه اوس په نیکسټ ویډیو کې په دې کې دلته کې زه فارم ایډ کم چې په هغه فارم کې بیا کله یو نیو یوزر انفارمیشن څه ډیټا د هغه ده نیم ایمیل وغیره هغه به ایډ کوم او هغه به ډیټابیس ته انټر کېږي